بقول ما اقول فلان ولا ايش ايه وصار بدنا يجي سري كم زي ده فيكم يا جيمان ترى بتنسى كده كل بقي سي رشنو هذا زين بيو بركه نختي جوجل راشا كل فتره بقي لاقي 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 ها كل بقي لاقي لاقي فتره لاقي لاقي اه ده بقي اختاري دا وټه ده دې زه پوری دی نه دې نه بیا خو له دې نه ها پول زوم دې ها ها ده پای دې خو له جاي ولا ورا کنه لا دا دا جاي بګینو چې په دې ورګې دې ون دا ورې دا ونه رونه ده ها دا څنګه نه کته ونی فکر ونه ده ده دې فکر ونه کومه دغه چې کوله ده واغه واغه څنګه دا باغ دی هغه سره ولا کته